السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه عطا رحمان عطا تاسو سره مخاطب یم جټکل نه. د وخت کې موږ تورغر سره خوا کې جټکل ته چې کوم پل لګېدل دی په هغې باندې موجود یو. دلته کې ما به تاسو سره روزانه دا خبرې شیر کولې، خو چونکې زموږ په خبرو به چا نوټس نه اخیستو چې د هغه نن یو حادثه شوې ده. د هغه حادثې په وجه باندې چې کوم دی زموږ یو کس چې کوم دی هغه وفات شوی دی او دوه کسان چې دی په هغې کې زخمیان دي او د ډېر شمېر سره چې کوم دی خلک دلته راغلی موجود دی. نو دې وخت کې ډي اس پي تورغر هغه هم په موقع باندې موجود دی او د دندۍ نه چې کوم دی حاجي صدیق الرحمن صاحب هغه هم خپل په سکار باندې راغلی او دلته کې هغه هم موږ سره دې وخت کې موجود دی. نو تاسو دا پروګرام لږ مخکې شیر کړئ چې دا نن چې کوم حادثه شوې ده دلته زموږ د کلي سره، نو ګاډی رغښتی دی، په هغې کې چې کوم دی یو کس وفات شوی دی، دوه کسان زخمیان دي. دا خلک دا ګاډی راخېږي. اوس ډېره مننه، مهرباني. پولیس والا هم راغلي، هغه موجود دي. د حکومت چې کوم چارواکي دي هغو ته موږ بار بار د هغو په نوټس کې دا خبرې راوستې دي، خو د موږ بدقسمتي دا ده که دلته کې څه خبره کوي نو یو وایي دا زما خلاف خبره کوي، بل وایي دا زما خلاف خبره کوي، بل وایي دا زما خلاف خبره کوي. هرې خبرې له د سیاست رنګ ورکوي، هرې خبرې له د تعصب رنګ ورکوي. نو عزتمندو موږ تاسو ته د دې نه مخکې هم ویلي، السلام علیکم، د دې نه مخکې موږ ویلي چې داسې مسلې چې د هغې د وجې نه حادثې جوړېږي. نو موږ د ستاسو سره دلته کې چې کوم مشران راغلي د هغو تعارف هم کوو. مهرباني. موږ سره د وخت کې ډي اس پي تورغر چې کوم دی هغه موږ سره موجود دی او د عوامي نیشنل پارټۍ ضلع شنګلې صدر حاجي صدیق الرحمن صاحب چې موقع باندې موجود دی. د دونه به هم په دې حوالې سره تپوس کوو او پوښتنه به ترې کوو. سر السلام علیکم. سر السلام علیکم. سر آپ آج جس حادثے کے مقام پر آپ پہنچے ہو اس چیز کو آپ کس نظر سے دیکھ رہے ہو؟ یہ تورغر سے ملحقہ شانگلہ کو اور تورغر کو ملانے والا یہ جو سڑک ہے، یہ اتنا تنگ و تاریک سڑک ہے جس پہ اس سے پہلے بھی حادثے ہو چکے ہیں. اس ایشو کو آج کس نظر سے دیکھ رہے ہیں اور آپ کو کیسے اطلاع پہنچی اور آپ بر وقت یہاں پہ کیسے پہنچے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ اطلاع تو ہمیں لوگوں کی وجہ سے پہنچی ہے، مقامی لوگوں کی وجہ ہمیں انفارمیشن پہنچی ہے. پھر ہم جو بھی ہماری نفری کپڑوں میں جیسے بھی ہمارے پاس 15-20 بندے جو بھی مجھے ملے میں لے کر موقع پہ پہنچا تھا. زخمی کو نکال کے اسپتال بھیج دیا، ایک بندہ ایکسپائر ہو چکا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں رستہ، تو علاقہ ہی ایسا ہے، اس علاقے میں ایسے ہی رستہ ہو سکتا ہے اور اس رستے کے اوپر ڈرائیور کو چاہیے کہ وہ احتیاط سے چلے. یہ غفلت جو ہے یہ ڈرائیور کی پائی جاتی ہے. ایک تو اوور لوڈ ہوتے ہیں اور دوسرا یہ اوور سپیڈ بھی ہوتے ہیں، پھر رستے کا خیال بھی نہیں کرتے ہیں. یہی غلطیاں ان کی جو ہیں پبلک کے لیے جان لیوا. سر اس سے پہلے بھی میں آپ لوگوں کے نوٹس میں لا چکا ہوں. تقریباً ایک ایس سی صاحب کے پاس میرا درخواست پڑا ہوا ہے تقریباً جب تورغر میں احتجاج ہوا تھا اس وقت، اور اس سے پہلے بھی میں آپ کے یہاں پہ جو چوکی ہے ان کے نوٹس میں لا چکا ہوں کہ ہمارے علاقے معززین جو جرگہ ہوا ہے ان لوگوں نے 30 من سے زیادہ اس پہ جو ہے نا بند کر دیا وزن. تو اس کے باوجود اگر یہ جو غفلت ہے اس کو، یہ تو حادثہ ہوا ہے، اس کو تو ہم ایک کسی تعصب کا رنگ نظر نہیں کریں گے، لیکن ہم پہلے نوٹس میں لا چکا ہے کہ یہ پل جو ہے یہ ایکسپائر ہے، اس پہ بھی زیادہ وزن لے جانا، باقی سڑک کو دیکھتے ہوئے اتنا وزن لے جانا یہ ٹھیک نہیں ہے. تو سر اس کے بعد آپ لوگ کیا لائحہ عمل اختیار کریں گے؟ اس سے پہلے ہمارا لائحہ عمل اختیار ہے. آپ میرے پاس دیکھیں 279 کے پرچے سب سے زیادہ ہم نے دیے ہیں ان ڈرائیوروں کے اوپر. ان کی اسی غفلت، ان کی اوور لوڈنگ کی وجہ سے، غفلت احتیاطی کی وجہ سے ان کے اوپر 279 کا ہم پرچہ دیتے ہیں، چلان کرتے ہیں، ٹریفک والے چلان کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود یہ بار بار کرتے ہیں اور مسجدوں میں جا کر، ہمارے حیدر صاحب کا بھی حکم ہے، ڈی پی او صاحب کا حکم ہے، مسجدوں میں جا کر لوگوں کو کنونس کرتے ہیں اوور لوڈنگ کے بارے میں. اب پھر بھی یہ نہیں سمجھتے ہم کیا کر سکتے ہیں. تو سر اس پہ آپ کو تو قانون ہے، اب ایک آدمی قانون پہ بالا تر تو نہیں ہے. اب میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، یہ 6-7 ہزار کی آبادی ہے، ایک واحد راستہ ہے، تو کیا ایک آدمی کی وجہ سے کیا پورے علاقے کو آپ ڈسٹرب کریں گے یا قانون کو؟ تو بات ایسی ہے نا، دیکھیں آپ کے 2 یا 3 گاڑیاں چلتی ہیں، آپ کی آبادی بہت زیادہ ہے، وہ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ گاڑی کے اوپر بیٹھ جائیں. ان لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے نا، وہ خود نہ بیٹھیں. ایک رول بننا چاہیے کہ نہیں؟ اب ڈرائیور جو ہے وہ بیچارہ کیا کرے. ہم نے یہ بھی ایسے حالات بھی دیکھے. ہم نے جب پیچھے یہ کمپین ہم نے چلائی ہے اس میں یہ جو پبلک کے لوگ ہیں یہ ڈرائیوروں کے ساتھ لڑائی کرتے ہیں کہ ہمیں آپ چھوڑ کے جاتے ہو. ٹرانسپورٹ بھی کام ہے، لوگ زیادہ بیچ میں گاڑی کے اندر زیادہ سامان ہوتا ہے اور اوپر لوگ جنگلوں کے ساتھ لٹک کے آتے ہیں.
ठीक है। अब ड्राइवर को चाहिए वो न बिठाए, अब वो नहीं बिठाते, लोग उसके साथ लड़ते हैं। सर ड्राइवर तो इस वजह से बिठाते हैं, कोई रूल नहीं है ना, एक रूल होता है जैसे काबलग्राम पुल है। रूल्स हैं, रूल्स कौन कहते हैं? रूल्स नहीं, रूल्स मौजूद हैं। नहीं, इलाके की तरफ से इलाके में तो रूल्स, आप इलाके वाले आप तो खुद भी इनको मना कर सकते हैं ना। खुद में देखें कितनी लोग अभी परेशान हैं। सही। एक बंदा चला गया है इसकी गफलत की वजह से, एक सीरियस इंजर्ड है, वो बेचारा अल्लाह उसको सेहत दे, दूसरा भी जख्मी है। इस तरह ड्राइवर की गफलत की वजह से ना, रोड को देखे उसके मुताबिक आए। पीछे कितनी सख्त उतराई है, नीचे आगे पुल है, सिंगल पुल है। देखिए ये ड्राइवर को देखना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर। ग्रानू कतुन को दाओ द ज़िला तोरगर DSP और मंगा सन में गुलजार खान आगा प मौका बंदे मौजूद है और मंग सारा दिवस के द ज़िला शंगले द अवामी नेशनल पार्टी ज़िला सदर चे हाजी सदीर रहमान साहब चे आगम पदे मौका बंदे मौजूद है। नुमंग बदागा सरम पदे वाले सर खबरी को अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम अस्सलाम। तासो दल तरागल और दल के पदे वक्त चुको मालसा शविदा तासो मौका बंदे मौजूद है। तासो ढेर शुक्रिया, ढेर मनना दे हादसे ता पस नज़र गो रहे और दा तासो पशंगला के तासो आवाज़ उम दख कही चे कुम अवामी मसले दी दाम अवामी मसला दे तासो सा नज़र गो रहे सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। د ټول نه مخکې خو د افسوسناک واقعه باندې ډېر غم او د دُخ اظهار کوم او د DSP صاحب د تورغر پولیس ډپارټمنټ ډېر زیات مشکور یم. ګلزار خان په موقع راسلی، درنفري په موقع راسلی او مشکور یو. شکریه ادا کوو چې ډېر ارجنټ وخت کې دو مرسته وکړه او دلته راورسېدل. زخمیان او چې ډېډ باډیز دا هغه د قوم په تعاون سره هغه هاسپټل ته چې هغه ورسوله، هغه شکریه ادا کوم. یقینا DSP صاحب خبره وکړه چې بعضې خبرې داسې هغه د قانون سره تعلق ساتي، بعضې خبرې زموږ د عوام سره تعلق ساتي. یو طرف ته زموږ د شانګلې او زموږ د تورغر دا دواړه یو شانې پسمانده ضلعې دي. یو طرف ته وګورو زموږ د پلونو حالات ته وګورو، د روډونو حالات ته وګورو، یقینا چې ډېر بد حالات دي، ډېر بد حالات دي زموږ د روډونو زموږ د پلونو جی چې هغې اړخ ته وګورو نو بیا موږ لا قوم لا او بیا د زموږ چې کوم ډرایوران حضرات دي هغوی له هم دا پکار ده داسې روډونو کې ډېر په احتیاط سره ګاډی وچلوي. نور چې کوم الله مقرره کړي هغه بدلیږي نه. دا هر واقعه چې کېږي د الله طرف نه مقررې خبرې دي. موږ په هغې ډېر زیات غمجن یو او په دې خود خو په دې موقع باندې دلته DSP صاحب هم راوستلی دی، زه هم راوستلی یم او تاسو سره د دې درد کې شریک یو او دا خواهش لرو چې یاره زموږ د روډونو حالات چې کوم دي، زموږ د پلونو حالات چې کوم دي، هغه راتلونکي وخت کې دا ډېر ښه شي. هغې وجه دا چې خلکو ته تکلیف دی، موږ ته احساس دی د هغې خبرو. نو الله دې خیر وکړي. مشره تاسو هم په دې لاره باندې اکثر جټکول ته غم خادی لا نورو خبرو لا وختن په وختن ځای راځئ. ستا سرم گاډی تم په گاډي کې راځي دا روډ چې کوم دی دې ته پس نظر ګورئ. دا دومره آبادۍ ته یو لکیر شان د سړک تللی بیا په دې پل باندې هم ته پورې وځي، نو دې ته تاسو پس نظر ګورئ او راتلونکي وخت کې مطلب تاسو دې ایشو ته څومره توجه به ورکوئ انشاءالله. نو موږ خو دا کوو چې تورغر ضلع او شانګله ضلع چې کومه ده دا یو بل خلکو سره غم حالیان دي، یو بل سره خلکو تګ راتګ دی. موږ چې په تورغر په روډ راځو نو یقینا چې هغه روډ هم خراب دی، بیا د شانګلې روډونه هم خراب دي. نو په دې کې خو د کله چې عوامي پارټۍ ګورنمنټ نو ګورنمنټ تورغر له یو ښه پیکج 3 ارب روپۍ پیکج ورکړی دی. بده مرغه چې پته نشته چې هغه کې څه وشو. زموږ دا مین روډ هم لا صحیح کمپلیټ نه دی، صحیح جوړ نه دی چې تورغر روډ یادېږي. موږ خو خپل کوشش کوو چې یاره موږ تاسو وینئ چې موږ د ماسیر روډ شروع کړی دی او خواهش هم دا دی چې جټکول ټچ کړو، جټکول څخه بیا کابلګرام ټچ کړو. تر دې حده پورې موږ راغلي پټ پټې دغه روډ رارسېدلی هم دی، هغه خپل له جیب پته ورسره خپل کار کړی دی. اوس موږ د PTI حکومت دلته کې شته، د هغو نه دا مطالبه کوو چې هغه روډ هم سر ته ورسوي. زموږ MPI صاحب د خیرالدین خان درې حلقې MPI دی ماشاءالله، هغه هم د حق جوړېږي چې هغه دې حلقې ته توجه ورکړي، دغه روډ له توجه ورکړي. بیا چې کوم پلونو حالات دي دغه له توجه ورکړي. انشاءالله امید دی چې هغه طرف ته اړخ ته خامخا توجه ورکړي او د شانګلې حالات چې کوم دي هغه تاسو ته مخامخ دي. مشره یو مهرباني یو دا تاسو تاسو نه کومه چې شانګله کې او د شانګلې نه بهر خاص کر کې شانګله چې کوم پسمانده علاقه ده
د دې لپاره د اسمبلی په فلور باندې چې کوم مشران مخې ته موجود دي چاهه هغه د هر پارټۍ سره تعلق لري نو هغه له نه د پکار چې داسې قسم له خبرې چې دي دا د روزمره چې کوم ضرورت دي هغه د داسې قسم له خبرو نه پوره کیږي هغه له په دې شو باندې आवाज اوچت کی او پی ټ آی ګورنمنت چې دغه نه تاسو مرتب لاره په دې موجوده حالاتو کې په دې وخت کې ډیفینیټلی یو قوم چې ځاله نماینده ټاکي هم دې خبرو لپاره ټاکي چې هغه د اسمبلی پر فلور باندې خپل د حلقې د عوام هغه ستونزې چې کوم دي هغه مسلې چې کوم دي هغه لپاره आवाज اوچت کی نو امید لرو چې هغه نمایندگان چې کوم دي هرې پارټۍ سره تعلق ساتي هغه د اسمبلی په فلور به आवाज خامخا اوچتوي بیا د پی ټ آی ګورنمنټ دی نو پی ټ آی ګورنمنټ دا مطالبه هم کو بل هغه سټیک هولډر دي د پی ټ آی شوګر صفری دی منسټر دی پرووینشنل منسټر دی دغه شان مثال طور زمونږ د ډسټرکټ چې کوم ایم ان ای دی ماشاءالله ډسټرکټ ناظمز دي هغوی هم دا پکار ده نمایندگان دي د قوم نمایندگان دي د دې حلقې نمایندگان دي هغوی هم دا پکار ده چې دې علاقې ته توجه ورکړي او د دې علاقې د روډونو حالات چې کوم ډېر زیات خراب دي هغې له خصوصي توجه ورکړي د هاسپټلز حالات وګورو زموږ د سکولونو حالات وګورو هغې ته توجه ورکړی شي زموږ دا ځوانان د نوي کول ځوانان یقینا چې ډېر پسمانده پاتې شوي دي د هغو مستقبل سوچ وکړي د هغو د تعلیم سوچ وکړي د هغو د بهتر نظام سوچ وکړي او په هغې باندې عمل برابر مشره یو دا پوښتنه اخر کوم تاسو نه وخت کم دی چونکې زمونږ دا بدقسمتي ده یا زمونږ اخر دې ته به تاسو څه وایئ چې زمونږ د دې ځای نه چې څوک منتخب شوي دي عوام په ووټ باندې هغه زمونږ د دې علاقې پوښتنه بیانه کوي اخر داسې څه وجه ده اوس بیا بلدیاتي الیکشن نه روان دی ځکه تاسو له مثال لګم زمونږ د ډسټرکټ ناظم چې دی هغه د دې ځای نه منتخب شوی د مثال په تور منتخب کېدو نه مراد دا چې لکه تاسو هغه وخت باندې موجود هغه لا اوسه پورې نه راغلی بیا کو زمونږ ایم پی ایس صاحب دی هغه لا دې علاقې ته نه دی راغلی اخر داسې څه وجه ده مطلب دلته کې سړک نشته دی یا دوسره ټایم دی یا د دې علاقې خلکو ته مطلب دا څه په د عام انسانانو نه بدل دی یا داسې دې ته ته په څه نظر ګورې نه جي زموږ لپاره د دې علاقې خلک ډېر محترم دي ډېر قدردان دي او دا خلک چې سلیکټ کېږي الکټ کېږي هم د دې قوم په وجه ته دا خلک نمایندګان جوړېږي دا خلک ووټ ورکوي دا خلک ځای نمایندګان ټاکي بیا هغوی هم دا پکار چې خپل قوم ته توجه وکړي که هغه ډسټرکټ ناظم دی که هغه ایم پی ای دی که هغه ایم ان ای دی که هغه سربازر اعظم هر څوک چې راځي نو هغوی له بیا پکار ده چې یاره د قوم تپوس وکړی شي اوس نه راتلو خبره ده نو سهولیت هم شته روډ هم شته انشاءالله راځي به ولې به نه راځي خامخا به راځي یو علاقه ده امید ده چې انشاءالله خپل قوم له به توجه وکړي انشاءالله او دا اوس چې کومه څه شی ده په دې کې حکومت نه تاسو مطالبه کوئ د زخمیانو دپاره او د کوم کس چې وفات شوی دی د ده لپاره تاسو د حکومت نه څه ډیمانډز کوئ یا نه کوئ بالکل جی دا حادثه ده او حادثاتي طور باندې چې کوم واقع وشي بیا حکومت له پکار دي صوبایي حکومت د سپیشل زما خپل طرف نه مطالبه کوم شوکت یوسفزي د دې علاقې منسټر دی د دې زموږ د پیګه 23 حلقې سره لږ شوی دی صوبې وزیر اطلاعات دی هغه نه د صوبایي حکومت نه دا مطالبه کوو چې د زخمیانو لپاره د هم اعلان وکړی شي او چې کوم زموږ ډېر خوږ مشر چې پټ پټ سیمې سره تعلق ساتي هغه پکې په حق رسېدلی اغه له اعلان کړی شي چې کم از کم د غریب خلک دی ټول بیرته کډې دي ماشومان دي یتیمانان دي پاتې شي دي چې هغه سره بھرپور مرسته وشي هغه سره تعاون وشي مهربانی سر ایک آپ سے آخری سوال ہے یہ جو ابھی فوت کی ہوئی ہے اور یہ جو زخمی ہے اس کے لیے آپ نے اپنے ڈپارٹمنٹ کو شاید کہ اطلاع کی ہوگی مثلا ڈی پی او ہو گیا یا ڈسٹرکٹ کے اور افسران ہو گئے یا ضلعی انتظامیہ ہو گیا صوبائی انتظامیہ ہو گیا سر ان کو کیا آپ ان سے کوئی مطالبہ کریں گے زخمیوں کے لیے یا مریضوں کے لیے देखिए जी हमारा काम तो रेस्क्यू करना है इंशाल्लाह हमने उनको रेस्क्यू किया है एक तो शहीद हो चुके हैं एक को हॉस्पिटल मकामी हॉस्पिटल में लेकर के वो रेफ़र होकर अब्टाबाद के लिए चला गया और एक मेरे ख्याल में उसको डॉक्टर ने अभी हॉस्पिटल में रखा हुआ शायद जैन कर दे तो हमने दूसरा क्वेश्चन किया तो थ्रू प्रॉपर चैनल हमने सबसे अपने DPO साहब को बताया इधर साहब DIG साहब के कंट्रोल पे बताया CPO पेशावर तक हमने ये इत्तला दे दी है कि यहाँ ये हादसा हुआ है फलां इसमें शहीद हो चुके हैं फलां सीरियस हैं फलां इस तरीके से हमने अपने मुकम्मल थ्रू प्रॉपर चैनल CPO तक हमने ये इत्तला दे दी। सर मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ आपको मशकूर हूँ आप मौके पे आए इलाके की तरफ से बतौर सोशल वर्कर मैं आपसे ये उम्मीद रखता हूँ कि जिस तरह इन हादसों को से आवाम को बचाने के लिए आप लोग इंशाल्लाह इस तरह वज़नी गाड़ियों को चाहे तोरगर में हो बसी खेल में हो या नसरत खेल में हो या आप अगर कहीं और जाते हो इस तरह के इलाकों में तो इस तरह के जगहों पे एहतियात के लिए ड्राइवरों पे अगर आप थोड़ा सा वो सख्ती भी करते तो इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कि आप इस तरह कोई अच्छा प्लान लेकर आएंगे। देखिए मैं
پہلے بھی یہ بات آپ کو شارٹ سی بات بتائی تھی، ابھی ڈیٹیل سے اس طرح بتاؤں. یہ باقاعدہ ہمارے افسران بالا کی طرف سے اس چیز کے بارے میں بہت سختی سے ہمیں حکم ہے. ہم میٹنگز میں باقاعدہ مسجدوں میں محلوں میں ریلیز کر کے یہ آگاہی کمپین چلا رہے ہیں. باقاعدہ لوگوں کو ہم نے بتایا ہے یہ کم سے جو بچے ہیں موٹر سائیکل چلا رہے ہیں ان کو نہ چلانے دیں. ہیلیز ایریا ہے، بہت ڈینجرس روڈ ہے، ان کے لیے ہم نے کافی پابندی لگائی ہے. ان گاڑیوں کے اوپر جو اوور لوڈنگ ہے، ہم جو نہیں سنتے ہیں، قانون کو فالو نہیں کرتے ہیں، ہم ان کو باقاعدہ قانون کے مطابق کارروائی کرتے ہیں. 279 کے پرچے آپ دیکھ سکتے ہیں میرے تھانے میں، ہم نے سب سے زیادہ 279 کے پرچے دیے ہیں ڈرائیورس کے اوپر. تو اب دیکھیں آہستہ آہستہ ان لوگوں میں یہ چیز انشاءاللہ روشناس کرنے کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں تاکہ ان میں اویئرنیس آ جائے. تو ہم نے یہ باقاعدہ اپنی کمپین شروع کی ہوئی ہے. مسجدوں تک جمعے کی نماز میں جا کر ہم مسجدوں میں لوگوں سے یہ بات کرتے ہیں کہ پلیز اوور لوڈ نہ کریں، اوور لوڈ آپ بھی نہ بیٹھیں. اگر ایک ڈرائیور آپ کو بٹھاتا بھی ہے تب بھی آپ پیدل چلے جائیں، گاڑی کے اوپر اس طرح اوور لوڈ. شکریہ سر، بہت شکریہ، تھینک یو، مہربانی. تھینک یو السلام علیکم. ګرانو کتونکو موږ تاسو سره د ضلع خپل عوامي نېشنل پارټۍ چې کوم مشر دی حاجي سیدالرحمان صاحب، هغه تاسو سره هم خبرې وکړې د دې حادثې په حوالې سره، او ډي ایس پي صاحب چې کوم دی هغه هم تاسو سره خبرې وکړې. دلته کې چې کوم افسوسناک حادثه شوې ده، موږ په دې باندې ډېر زیات غمجن یو او نور د الله پاک نه د خیر تمه ساتو. ډېر مهرباني زموږ دا ویډیو چې کوم ده مخې ته شیر کړئ. د تورغر او د ضلع شنګلې چې کومه پسماندګي ده، د هغه پسماندګۍ د مخې ته ښودلو دپاره صوبایي ګورنمنټ چې کوم دی، لوکل انتظامیه چې ده، دا ویډیو لږ مخې ته شیر کړئ. ډېر مهرباني، السلام علیکم.